الا دی وطن کې د څه حالات دی ولدي غریبې ته ګوره مړه السلام علیکم عبد الله السلام علیکم مسعود رسول څنګه خو جوړ دا څنګه د سلام مهربان دی واچول سلام نه علي خیره بس لګ تشويش کوم سلام دی لوان اورې د څنګه له خی جوړ دا څه تشويش کې څه خبره ده اورې کې کا غریبې ده مړه بس کور کې وضعیت هم خراب دی نو کوم مزدوري شته په دې وطن کې نه سشته بس ډولاکه یو مونې ډوډۍ پسې ایران په دې وطن کې خدای دې سی یو چی وخت سبا درته ویم والا شي سخت غریبی ده سخت مړه پار حال کې شکر استل پکار ده الله پاک ګور یو انسان هم غریب نه دی پیدا کړی خدا زر ته غریب نه کړم نظرم ته ونه چې سپک نه کړو غریب زنه هم نور څنګه ته غریبې خود غریب یم زه اوس نه ته خپل زړه راز ونه ویلو ته چې غریب دې سه چالو کا زر ته لزره ډالر در کوم داستر غدې ما ترا ته یار ته اوس موږ مایو بکې ولې در درکمه لږ سوچ فکر کوه څه خبرې کېده زه یو پی پنځه زره ډالر برته نور درکم دا یو ګرده دی را ته څه خبرې کېده خدای خو نه یم تعالی د خپل وط بدن ازاګانې درکم وګوره ته دا ټول د بدن د ایسې د حساب کړه چې الله پاک درته درکړي او روغ پیدا کړی ظالمه میلیونر میلیونر راسې خپل زړه خوري هغه کدا خو رښتیم یار الله تعالی کله شکر دی په هر حال باندې خود بیخی هر سنه مالا مالی ما شکر ده خدای شکر وعلیکم السلام رو رسنګ له خی جوړی والا لا ډیر زیات خراب دیو بس کوشش تا مې ورسې کار بار غوړې دې ستړي خو دې ما ما تل کوټه کو کې دې مېش ورورا خود کته زولی تیار خدا بنده ته دسی وګه ها زه تا ته یو خبره کوم ما ته د استرګه چې ده کنه په لز زره ډالر راکې نه ما زنه خراب دي هلو عجیب خلق یار بهر حال کرا الله تعالی شکر استل پکار دی نا امید نه پکار پس لور اندامونه الله تعالی روغ رمټ پیدا کړی ورو غل بهم نا امید کو زغت کا شکم او دغه کوم او هغه کوم الله په هر سال باندې نازغ ویل الحمدلله بهر حال باندې یار تراړه راډه به لگا